د دوزخیانو لیست کې ټولو نه اول دی پاکا حجیره دی پاکا مولا دی پاکا د جنتیانو لیست ټولو نه اول را دی پاکا حجی مولا کا غریب دی ټول نه پختی چې مین په دین اسلام دی هغه ته لګ را دی پاکا غل دی پاکا که غل دی او که مولا دی بنده د لوی الله دی ستا سره څه اختیار دی چې اخوا کرا دی پاکا او چې د خبره سپینه کړې نه وي تللی نه شي نن مې مکمل اخوا کا یا مې مکمل دی پاکا چې خبره سپینه او صفا کړې بیا به لاړ شي ختم کړه ګیله نفرت دې اخوا ته را دی پاکا او ته یې دا څه کوې چې څوک دا او د چا لور ده بس خو چې ښکلې ده نو وایې زه په چل دی پاکا زه په چل دی سوچ پرې وکړه که توره ده او که سپینه خو لور خور ده یو پښتون ده مه خوراوه بې حیا یې دا غوږ دې لږ را دی خواکه